د پاکستان دفاع وزیر وایي چې د امریکا د فشار له امله له ایران سره د ګازو نلیکه نشي پلی کولی. د پاکستان دفاع وزیر وایي د نړیوالو په تیره د امریکا متحدو ایالتونو د فشار له امله دغه هیواد ته غځېدونکي د ایران د ګازو نلیکه نشي پلی کوی. خواجه آصف دا خبرداری هم ورکوي که اسلام آباد دا پروژه بشپړه نه کړي، ایران د 13 میلیارد ډالرو تاوان اخیستلو لپاره شکایت ترې کولی شي. نوموړي له اردو انډیپینډنټ سره مرکه کې زیاته کړي چې اسلام آباد اوسني مالي کړکیچ کې د دومره لوی جرمني ورکولو وس نه لري او نه هم غواړي چې امریکا خپه یا ځان د بندیزونو له خطر سره مخ کړي. خواجه آصف وایي دې برخه کې د حل لارې موندلو اړتیا ده او له نورو هیوادونو غواړي چې امریکا وهڅوي تر څو پاکستان د دې پروژې بشپړولو اجازه ترلاسه کړي. هغه دا هم وویل چې د هند په ګډون مختلف هیوادونه له ایران سره سوداګري لري خو بندیزونه پرې نه لګیږي، اما پر پاکستان بې انصافه فشار اچول کیږي. ایران او پاکستان په 2009 کال کې یو تړون لاسلیک کړ چې له مخې د نږدې 900 کیلومتره په اوږدوالي له ایران د سولې په نوم د ګازو نلیکه تیریږي. دې نلیکې سره به ایران د 25 کلونو لپاره هره ورځ 250 میلیونه متر مکعب ګاز پاکستان ته صادروي. دواړه هیوادونه اړ وو چې دا پروژه په خپله خاوره کې پلی کړي او د هوکړې له مخې به دا پروژه تر 2015 کال پورې پیل شوې وی. د تړون له لاسلیک سره ایران په خپله خاوره کې پر دې پروژه کار پیل کړ خو پاکستان په خپله خاوره کې څه نه دي کړي. څه مهال مخکې پاکستاني رسنیو راپور ورکړ چې ایران غواړي دریامګړې نړیوالې محکمې ته عریضه وکړي او له پاکستانه د ګازو پر پروژه د مصرف له امله د 13 میلیارد ډالرو غوښتنه وکړي. ایران تر اوسه پر دغه پروژه 2 میلیارد ډالر مصرف کړی خو پاکستان لا هم د امریکا د بندیزونو له امله لاس پورې کولی نشي. د روان کال لومړیو کې د پاکستان بهرنیو چارو وزارت وویل چې پر دې پروژه کار پیلوي خو په مارچ کې امریکا سخت مخالفت وکړ.